بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمند لیدونکو السلام علیکم. وروسته له هغه چې اسلامي امارات په افغانستان کې حاکم شول، ډیری سفارتونه او قنصلي خدمتونه له افغانستان څخه لاړل، وار له مخه ځینې په ټولیز شکل باندې بند او ځینو نورو هیوادونو ته کډوال شول، او د هغه ځای څخه یې خپل د افغانستان په تړاو باندې خدمات د نورو هیوادونو څخه وړاندې کول. خو تازه مولوي عبدالکبیر په قطر کې د یو شمېر هیوادونو له سفارت له سفیرانو او دیپلوماتانو سره کتنه کړې ده. په دې کتنه کې د بریتانیا، کاناډا، ایټالیې، فرانسې، جنوبي کوریا او همدارنګه استرالیا، آلمان، امریکا له سفیرانو او دیپلوماتانو سره لیدنه سوې ده، او هغوی ته ډاډ ورکړل سوی ده تر څو خپل قنصلګرۍ او سفارتونه کابل ته انتقال کړي او د کابل وضعیت یا د افغانستان وضعیت له نږدې وڅاري. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې د بهرنیو چارو وزارت اعلان وکړ کړلو چې په یو شمېر اروپایي هیوادونو همدارنګه امریکا، کاناډا، استرالیا کې ځینې قنصلګرۍ او سفارتونه د اسلامي امارت سره پر نه همغږۍ او همدارنګه د عدم شفافیت او د فساد په شتون سره تورن سول او د دوی خدمات وځنډول سول. دا چې ولې په افغانستان کې د سفارتونو د پرانیستلو غوښتنه اوس مهال توده کېږي، د سفارتونو د پرانستلو ګټې څه دي او د نه پرانستلو تاوانونه د افغانستان لپاره څه دي، نن پرې بحث کوو. په بحث کې سره قدرمن میلمانه هم شتون لري. پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز ماریج زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي. همدارنګه په سټوډیو کې سره د سیاسي چارو پوه ښاغلی هیواد ځاځی صاحب ملتیا کوي. ځاځی صاحب، اجازه راکړئ زه بحث تاسو څخه پیل کړم. بس کله چې څخه پیل کړم، مولوی عبدالکبیر په قطر کې د ځینو هیوادونو له سفیرانو او ډیپلوماتانو سره کتنه کړې او د هغوی څخه غوښتنه شوې چې کابل ته راسي، وضعیت له نږدې وڅاري او همدارنګه خپل سفارتونه کابل ته انتقال کړي. په څه معنا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، معرج صاحب ته، استاذ قدرمنو لیدونکو ته. د اسلامي امارت له راتګ څخه وروسته که دغه اړیکې موږ راواخلو د هیوادونو، هغه تقریبا ډیفیکټو یا غیر رسمي اړیکې دي، یا خپله په داخل کې ځینو هیوادونو یا منطقوي هیوادونو ګاونډیو هیوادونو سفارتونه درلودل یا لري، یا له اوله هغه بند نه کړل په افغانستان کې فعاله وه، یا هغه هیوادونه اروپایي هیوادونه لري هیوادونه امریکا په خپله برېټانیا، فرانسا او نور ستر هیوادونو سفارتونه له افغانستان څخه وباسله او په قطر کې مېش کړه. په خپله امریکا د افغانستان لپاره د منافع او د تضمین لپاره قطر خپل اساس وټاکلو. د دریم د دوهې د دریم ناس څخه وروسته یو مثبت هغه چې رامنځته شوي، هغه مثبته نقطه چې رامنځته شوې، هغه دا ده چې دې ناس څخه وروسته ځینو هیوادونو اروپایي هیوادونو اعلان وکړو چې مونږ په افغانستان کې د خپلو استازوالیو د خلاصولو لپاره په دې باندې غور کوو چې خپل استازوالۍ په افغانستان کې پرانیزو. له دې اړخه هم ضرور وه او په کار وه چې یو سین څراغ ورکړل شوی وای، او ګر چې دغه غوښتنې بار بار اسلامي امارات درلودې او کړې وې، ولې په اوسنیو شرایطو کې دا اړتیا وه او دا ضرورت و چې لکه څنګه چې ځینې هیوادونو سین څراغ ښودلی و چې موږ غواړو په افغانستان کې قنصلګرۍ یا استازوالۍ پرانیزو، سیاسي استازوالۍ، نو اسلامي امارات هم په کار وه چې یو سین څراغ ورکړي او ورته ووایي چې دا استازوالیو د خلاصېدو لپاره موږ آماده یو، چمتو یو، د دې حمایت کوو. د اسلامي امارت هغه پالیسي او سیاست هم باید همدا اوسېږي تر څو د ټولو هیوادونو سره رغنده سیاسي اړیکې جوړې کړي، د هغوی سره روابط جوړ کړي، د هغوی د روابطو په جوړېدو کې هر ډول کوټېلي ګامونه چې موږ د دنیا سره اخلو او د دنیا سره په روابطو کې نرمښت رامنځته کوو، همره افغانستان نړۍ ته نږدې کېږي او د افغانستان ستونزې راکمېږي. موږ ضرورت لرو چې د غربي دنیا سره ښه روابط ولرو، د چین سره ښه روابط ولرو، د روسیې سره. په عین زمان کې هغه متوازن سیاست چې اسلامي امارت اعلان کړی دی، هغه په عمل کې موږ پیاده کړو. ضرورت همدا ده او اړتیا هم همدا ایجابوي. موږ که وګورو ځینو هیوادونو په افغانستان کې سفارتونه چې خلاص کړي وو، د خپل اړتیا او ضرورتو په اساس باندې هغه منطقوي قدرتونه چې دي هغوی خپل سفارتونه خلاص ساتلي وو، او په دې باندې دوی باور و چې په افغانستان کې باید موږ خپل منافع پسې دي او خپل منافع د اهداف د ترلاسه کولو لپاره ضرور ده چې اوسنی حکومت سره روابط جوړ کړي. په عین زمان کې په دویمه درجه هغه سیاسي اړیکې هم د غرب د افغانستان سره شتون لرلې او اوس یې هم لري، هغه په دې معنا چې دوی خپل بشري مرستې د همدغه اړیکو په اساس باندې رالیږلې، هغه یې تنظیمولې او هغه یې دپاره کار کولو. په عین زمان کې په د اسلامي امارت کوم دفتر چې په قطر کې فعاله ده او هغه تر اوسه نه ده تړل شوی، د یو هم
هماهنګ کوونکو روابط د هماهنګ کوونکو په توګه هغې هم کار او خپل کار ته ادامه ورکړې ده. نو په دې اساس موږ ویلی شو چې دا یو نیک ګام ده، هم د اروپایي هیوادونو او ځینو نورو هیوادونو له ادرسه چې دغه خبره شوې ده، وروسته د درېیمې ناستې د دوحې څخه، او په عین زمان کې اسلامي امارت هم یا ښه اقدام کړی ده چې دوی ته ویلي دي چې تاسو باید سفارتخونې په افغانستان کې پرانیزئ. درست، ولی دلته مسئله که چیرته مثلا په سیمه ایزه توګه دوه برخو ته تاسو اشاره درلودله، یو سیمه ایزه مسئله ده، یو نړیواله مسئله ده. یعنې اجماع تر اوسه پورې په ډیپلوماتیکه برخه کې د افغانستان تړاو باندې شتون نه لري، او دوه اجماعي دي، یو منطقي دی یو نړیواله. دقیقا داسې خاص اجماع مونږ نه منطقوي لرو او نه نړیواله، چې د افغانستان په اړوند باندې یا د افغانستان د رسمیت پیژندلو په اړه یا د افغانستان په نړیواله سطحه ادغام کېدو دپاره هغه موجوده اوسیږي. د په قطر کې هغه کومه لړۍ د ناستو چې د ملل متحد په ابتکار باندې رامنځته شوې ده، هغې لړۍ ناستو یوازنی هدف هم همدغه ده چې مونږ څنګه په خپل منځ کې اول سره یو هماهنګ شو، هغه نظریات سره منسجم کړو او یو اجماع رامنځته کړو. نړیواله اجماع چې په هغې کې هغه 15 د امنیت شورا غوښتلن غړي هم شامل دي، تر څو وکولی شي یو واحد نظر څخه افغانستان ته وګوري او یو اجماعي شکل باندې ورته وګوري. بین زمانه کې مونږ منطقې ته هم وګورو، تر اوسه پورې ګرچې مثبت تعاملات شته، د اسلامي امارت سره ښه روابط ورسره موجود دي. په عین زمان کې دوی سفارتونه ورکړي دي، قنسلګرۍ ورکړي دي اسلامي امارت ته. دلته سفارتونه قنسلګرۍ فعال دي، د ویزو خدمات شته او نور خدمات شته. په دې اساس باندې دوی غیر رسمي ارتباطات شته، ولی په مستقیمه توګه دوی افغانستان اسلامي امارت تر اوسه په رسمیت نه ده پیژندلی او دا ګام نه ده پورته کړی. په دې کې څو اساسي مسایل شته، چې یو خو دا ده چې په نړیواله سطحه هغه ملي منافع د هیوادونو دا دي چې باید اسلامي امارت سره روابط جوړ کړي، ولی په نړیواله سطحه ځینې نړیوالې منافع هم شته چې په هغه قراردادونه دوی امضا کړي دي، کنوانسیونونه امضا کړي دي، او هغې په اساس باندې دوی مکلف دي چې هغو کنوانسیونونو ته هغو کړو توافقنامو ته دوی باید ژمن واوسیږي. په دې اساس باندې دوی غواړي چې د نړیوالې زاویې څخه هم دې موضوع ته وګوري او نه غواړي چې مستقیم لاړ شي او اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. ځینې نور هیوادونه، کوچني هیوادونه چې هم په منطقه کې موجود دي، هم د منطقې څخه لرې اسلامي هیوادونه، غیر اسلامي هیوادونه هم په دې کې شاملېږي، هغه د امریکا هغه ارادې ته ګوري، د امریکا او د اروپایي ټولنې هغه برخورد ته ګوري چې اسلامي امارت سره دوی په کوم ډول باندې برخورد کوي او څومره ورسره په ډیپلوماټیکه دستګاه کې دوی نرمښت رامنځته کوي، په هغې اساس باندې دوی مخکې ځي. په ټوله او مجموع کې د غرب او د لویو هیوادونو هدف دا ده چې دوی خپل هغه معیارونه او سټنډرډونه چې د رسمیت پیژندنې دپاره د حکومتونو دپاره وړاندې کړي دي په دنیا کې، اسلامي امارت باید هغې ته مکلف شي او هغه باید ومني. دوی هغه موخه او هدف دا ده تر څو هغه معیارونه په پوره کولو سره موږ دوی په رسمیت وپیژنو. ګرچې هغه معیارونه په ځینو وختونو کې که چېرته دوی منافع ترلاسه شي هغه هم مد نظر ونهنیول شي، ولی په اوسنیو شرایطو کې چې دوی په دې لټه کې دي چې هم د روسیې لاس د افغانستان څخه لږ څه لنډ، یا په عین زمان کې د چین پیشرفت هم دلته موجود نه وي، نو دوی په دې اساس باندې دوی غیر رسمي اړیکې پالي. اما تر څنګ هغه معیارونه په نړیواله سطحه چې د رسمیت پیژندنې لپاره موجود دي او هغه شرایط چې دوی وړاندې کړي دي سازمان ملل له ادرسه څخه، غواړي د هغوی په تعقیب سره د اسلامي امارت سره خپل روابط په تدریجي ډول نورمال کړي. او د دې لپاره همدغه د دوحې د ناستو لړۍ او د غونډو لړۍ زما په نظر باندې دا د دوی همدغه یوازنی هدف ده، او زه مثبت ارزوم دغه ناستې او دغه د ناستو لړۍ تر څو په تدریجي شکل باندې د اسلامي امارت هم په نړیواله سطحه باندې مدغم شي. په عین زمان کې دوی ورو ورو وکولی شي د قنسلګرۍ او سفارتخونو په پرانیستو سره او د هغې څخه وروسته بیا رسمیت پیژندنې لړۍ ته لاړ شي. ډېره زیاته مننه کوم ماری صاحب، خیر اوسې پروګرام ته. فکر کوئ ځینې هیوادونه چې اوس مهال هم د افغانستان سره ډیپلوماتیک اړیکې نه غواړي، فکر کوئ هغه که په نړیواله سطحه یا په سیمه ییزه سطحه باندې دي، فکر کوئ غیر سالم رقابت موضوع ده، یا هم مثلا د قراردادونو په نړیواله سطحه باندې د کنوانسیونونو شتون ده، او که نه هم نور موضوعات دي چې هغه دوی مخې ته راوړي؟ مننه. زه تاسو ته همکارانو ته لیدون کارو سکو تا سلامون اترامات بنده کنم. علیکم سلام. گوره دقا لیدون دی مولوی کبیر اخون ل دیپلوماتانو سر پا دوه که کچام ده دی جنازه دی اسماعیل حنا دیگه پا گدون دا پارا دویت لگو خوبی هم که کاری او کل فرصت استفاده نه لزیر دیپلوماتانو سر کتلی او دی دو وزیفه هم سیاسی چارو که مرسیال ده دی رئیس وزرا که خبر دن څومره وکتل سي مخامخ ستونزې حل سي یو بل سره خبرې وسي
مقابل لوري ته قناعت ورکړل سي، خبرې واورېدل سي، خپل دریځ بیان سي، ورته مقابل لوري نیوکو ته جواب ورکړل سي، خپل وړاندیز هم ورته وکړي. دا مخامخ مسایلو کې نسبت له دې یاد غږېږي، یا په مکالمه دې کدي، یا مثلا په مطبوعاتو کې مخامخ ډېر اثرات لري. یعنی فکر کوئ موخه د خبره د معیارونو ده، او قناعت او د انتقادونو موضوع، یعنی د څه په پار باید قناعت ورته ورکړل سي؟ نو دلته اوس همدا خبره ده چې مولوي کبیر لومړی داسې دا باید نړیوالو ته افغانانو ته واضح کړي چې د افغانستان د اسلامي عمارت د افغانستان لومړي قدم کې یو مملکت ده، خپلواک په دې نړۍ کې بې شکه څه جغرافیه دلته، دولت څنګه ده، داخلي دولت یو مستقل دولت په اسمه کار کوي. که چیرې دولت نو بیا د معیاري ستاندرد حکومتداري معیارونه څه شی دي؟ دوهمه مسله چې بهر وځي خبرې کوي، د نړۍ په کچه بهرنی سیاست پالیسي هغه به نړیوالو ته او افغانانو ته باید تشریح کړي، د سیمې په کچه، د ګاونډ په کچه. با یو چارواکی چې بهر کې غږېږي، د ده پالیسي معلومه وي، بهرنی سیاست معلوم وي، دی له برنامې سره ځي او طرحه لري. آیا دا یو طرحه او برنامه درلوده؟ تاسې کېناست خلکو ته اوس رضایت شروع کړي چې راسئ افغانستان ته سفارتونه راوړئ. ولې راوړئ؟ دلیل څه شی ده؟ څه غواړي؟ دا سوالونه دي مثلا ترې کېږي. آیا نړۍ کې موازین مقررات نشته؟ کنوانسیون دی انا د 1980 او د 1980 د ډیپلوماتیکو چارو کې د شیکاګو کنفرانس په څه ویل دي؟ سره څه ورکړي؟ ته ولې چا ته وایې چې دا کار وکړه؟ نه مقابل لوری په اصولو کې ولې ملامت نه کړي چې ته ولې دا کار نه کوې؟ نو بنا تا ور خپلې پلمې او بانې او خبرې لرې کړې، اعلانې د خو بشر نه ساتو چې کوم کال ته په ملامت دي. درته وایي چې تا بشر خود کوراندې کړي دي، جونه محکمره د بنکړي ځه لاړ سه، څه څه خواري وکړه، څه څه خبرې وڅاري، څه لږ په یو کلمه لرې کړي، دې ته ولې لار د حل نه پیدا کړي؟ بله، نور چارې فکر کوي د بله خبره مارج. هغه موضوعات چې نړیوال موضوعات دي، لکه مثلا حکومتداری ده، مخدراتو کې دي، امنیت ته ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه ده، دې ته توجه نه کېږي. فقط یو استثنا موضوع چې د مکتبونو موضوع ده، دې ته په دې باندې به یعنی د رد خبره کېږي؟ هغه هاده مسله ده، دغه سزا په سرعت وایم دا سبا د حال سی بل مسله د اساسي قانون د په کوم قانون تاسو نړیوال راسید برخورد کې و اته و پنځو سیوا د اسلامي ملکونو د هغه ستاسو په شایي قانون باندې راسي. هغه هم څنګه موضوعي قانون لري نړۍ سره جوړ جوړ جړای کوي. چین و سراز دا سره قراردادونه په شریعت نه ځای مسلمان نه ده، څوک بل پړاو کې دې تر ترازي بل پړاو کې ترازی مولوی کبیر اخوند په تا په ګډون د اټوله کابینه د سرپرست سره غیر مسؤوله ده، د دې سره څو سره کې مونږ چې دا مری وش کړل هم دا ورته وایي چې تاسې اول دننه اصلاحات راولئ، د نړۍ پلمې لرې کوي، نړیوال ته دننه افغانانو ته هغه خواستې چې لري شرایط برابر کوي، د قانون په بنیاد، شریعت پر بنیاد، مشروع خواستې هر څه کابینه کې نورو مسلکي پاک ژمنو کسانو ته هم ځای ورکوي، د ښځو حقوق هم ورته پاملرنه ورکوي، حکومتداري معیاري ستاندرد کوي لکه نور اسلامي ملکونه، د نړۍ ملکونه. بیا ضرورت دې ته نه څه چا ته وویل دسه وکړه، بیا به کومه د نیوکه کوي هغه به له مرۍ رانیسي، هغه به مجبور وي دا کار به تاته کوي، مجبوره به د اصولو پر بنیاد، منشور د ملګرو ملتو پر بنیاد. اوس مثلا ایران او پاکستان مهاجر وهي وټکوي، تریتی آف روما یا کنوانسیون دی ویانا د 1950 کال دغه پروتوکول د 1980 کال چې جهاني سوی دا مسله دغه پر بنیاد باندې ولې عمل نه کوي؟ ځکه اطمینان لري ته چې وړاندې سې تا ته وایي ته ورور ستاسو د معیاري حکومت نه ولې نه تاسو په دنیا پر اسنت وپېژنې زه لاړ سه کرا کښېنه دغه پلمې دغه شی به ته لرې کړي، دې ته توجیه ورکوم. ولا شپاره سفارتونه ته فعاله دي، خو دا خو سلیقهیي فعاله دي، دا خو د دوی په نه پر ضرورت ملي ګټې ایجابۍ تاته راغلي دي.
سلامات سيګي ماري سره زده بس کوځو کې بیا راځم تاسو تعدید تاسو راغلي دي ته په دې شپه زکه افتخار کې خوښ د یو سول شپتر اخلاص ډیر زیاته مننه ماري سره زده بیا راځم بس ګورې بها خورسته خبره من باید څوک برنی ملامت نه کو ځان ته باید وګورو خپل کچیر ملامتي من کې نه منګ و غوړې او شای بیا مستقل خپلواک یو وخت په توګه سي هرڅه شکر ده لرو که خلق لرو که وعدت لرو که جغرافیه لرو که استراتیجیک موقعیت لرو که اوبه لرو پیمانه که زراعت لرو که کانون لرو هر څه لرو یو مدیریت ورته پکار ده یو کس یې نسي کولی مثلا وزیر خارجه په دې کارو کې فعاله نه ده لرې که بل راوله بل څوک یې را وزیر خارجه یې که یو وزیر مثلا په کډوالو چارو کې ناکام ده نسي کولی لرې که بل راوله د معارف په چارو کې درې کالو کې وزیر نسي کولی هلته خو قانون د کار استخدام مامورین کې تنها امتیازات نشته مکافات نشته مجازات هم شته کوره بد من نه کوم زه بیا راګرځم ماري څه کاستریماس کې کې کاس نو پکی کرا کرامن پکی دي ډیر څه ته من ماري څه وخت راکړي لري کوم بل راواله کېنا هم دا طالب راواله کېنا دا د توجیه ورکو دام کړي دام کړي دا نړیواله ته باندې فائدہ نه کې نورم خلک په خالي کې و 10 سال راګان ګوره ډیر زیاته مننه کار پسته ویل چې نه کې باندې ورته کوي کورابات سلامت سیگه زه بیاره گردم تاست بله کورابات ولی ازازه ایسای فکر کهوی کمولی کبیر غوختنه که ایچ تا سفارتون قبل تا انتقال کری ماری سیوایی ده چه پا پار باید غوختنه ویسی چه مثلا تاست قبل تا ده سفارتون انتقال که فکر که میار حکومت داری ده خواه دلتا خو کمونگا او مانو که اون مانو که هر چه او یو دلتا افغانستان که اسلامی امارات حکمیت لري په دې کې شک نشته مونږ او تاسو دلته ژوند کوو چې دلته امنیت ټینګ ده دلته ټیکاو رامنځته شوی ده دلته هغه کوچنۍ کوچنۍ مسالې چې شته او هغه نه دي حل شوي او کورني سیاست کې هغه ډېرې مهمې دي هغې باندې مونږ ټول ټینګار کوو چې هغه باید حل شي دې دپاره چې مونږ دنیا سره هم روابط پرې جوړ کړو او د دنیا سره اړیکې هم پرې ورغو په عین زمان کې په داخل کې هم دغه خلاوې نورې ډکې شي او دا مشکلات له منځه لاړ شي ولې مهمه دا ده چې افغانستان د نړۍ دپاره او د منطقې دپاره مهم هېواد ده په دې کې شک نشته د دې لپاره په تاریخي لحاظ باندې هم مهم هیواد ثابت شوی ده اوس هم مهم ده او د ګرچې اوس نړۍ ډېره بل چیرې مصروفه ده ولې اوس هم افغانستان دوی د پامه نه ده غورځېدلی اوس هم غواړي چې افغانستان سره دوی خبرې وکړي افغانستان سره کښېني اوسني حکومت سره تعاملات ولري بشري مرستې ورسره ولري دا په دې معنا ده چې د افغانستان د نړۍ لپاره مهم ده د منطقې لپاره مهم ده نو په دې اساس باندې زه یو څه حزب لم کوم چې یو سوړ رقابت هم په دې کې موجود دی نړۍ د قدرتونو ترمنځ که د شرق او د غرب ترمنځ راواخلو که د ځینو ګاونډیو ترمنځ راواخلو ځکه که مونږ په اقتصادي لحاظ اوس یو موضوع مطرح کړو مونږ اوس تړلي په یو هیواد پورې نه یو مونږ د ډېرو هیوادونو سره ترانزیټي تړونونه لرو ډېرو هیوادونو سره هڅې روانې دي چې ورسره رامنځته شي ډېرو هیوادونو سره ښه راشه درشه لرو په ترانزیټي او اقتصادي لحاظ باندې مخکې په څو کلو مخکې مونږ منحصر په یو هیواد پورې وو یعنې دا ټول موارد مهم دي تر څنګ د سفارتونو موضوع ډیره مهمه په دې ده چې سفارت کولی شي د هیواد او د هیوادونو ترمنځ د سیاسي ارتباطات او روابطو په جوړېدو کې مهمه ورغنده رول ولوبوي ځکه د دوی اصلي وظیفه او دنده همدا ده چې دلته د دوی سیاسي استازولي وکړي په بل هیواد کې په کوربه هیواد کې نو په دې اساس باندې اسلامي امارت ته په کار ده او مونږ بار بار د خبره کړې ده چې د نړۍ مشروع غوښتنې هغه غوښتنې چې زموږ ملي منافعو سره په ټکر کې وي دغه غوښتنې چې زموږ ملي ارزښتونه نه ګواښي زموږ ارزي تمامیت نه ګواښي زموږ څخه هغه غوښتنه نه وي چې زموږ توان وي پکې زموږ تاریخي هغه حیثیت تر ګواښه او پوښتنې لاندې راولي هغه غوښتنې هغه مشروع هغه غوښتنې چې هر هیواد له موږ څخه لري هغه مشروع منافع چې هر هیواد دلته په افغانستان کې تضمینېدل غواړي هغه باید مونږ مرفوع کړو د دې لپاره چې مونږ په اوسنیو شرایطو کې په نړۍ کې ادغام شو مونږ په نړۍ کې په رسمیت نه وي پېژندل شوي زموږ سره هره معامله په غیر رسمي ډول کېږي یعنې دا هره معامله چې زموږ سره په غیر رسمي ډول کېږي هغه هره ناسته چې په غیر رسمي ډول کېږي هغه به د هغې نورو هیوادونو په ګټه وي تر هغه وخته پورې چې مونږ په رسمي ډول په دنیا کې نه یو په رسمیت نه وو پېژندل شوي او زموږ ځای او ځایګاه په نړیوال نظم کې نه وي مطرح شوي او هغه نه وي معلومه شوي تر هغه وخته پورې وي د هیوادونو ملي منافع دلته د تعامل معنا او مفهوم همدا ده چې هغه هیوادونه چې غواړي خپل ملي منافع پکې وګوري تا سره تعامل کوي هغه هیوادونه چې نه غواړي
هغه ملي منافع نه تامینېږي، هغه نه غواړي چې تاسو سره روابط جوړ کړي. نو په دې اساس باندې له شک پرته چې موږ په کور دننه باید اصلاحات راولو، په کور دننه باید هغه کومګ هم نړیوالو ته هم مسؤلیتونه ورګرځي، ځکه که موږ اوس د مخدره موادو په وړاندې یو هغه راواخلو، په تیرو 20 کالو کې مخدره موادو په وړاندې دوی مبارزې شعارونه ورکړه، په وزارتونه ورته جوړ کړه، په میلیونونو ډالر یې مصرف کړه، ولې هغه کار چې اسلامي امارت موږ په دې سترګو نه شو پټولی چې اسلامي امارت په تیرو 3 کالو کې کړی ده، په میلیونونو محتاجین دوی علاج کړه، په د هغه فرمان په اساس چې اسلامي امارت امیر مومنین ورکړی د هغې په اساس باندې اوس 0 سره تقریبا کشت او زره د مواد مخدر برابره ده. نو په دې باره کې نړیوال مسؤلیت او مکلفیت لري چې د حقینو په هغه معیشت کې په عین زمان کې د حکومت سره په همکارۍ کې په مالی مرسته کې هغه دنیا کې چې دوی په میلیاردونو ډالر په دې مبارزې دپاره مصرفوي، افغانستان سره هم باید کومک وشي، افغانستان سره هم باید مرسته وشي. دا د اسلامي امارت مشروع غوښتنه ده. بله مسله چې په ترهګرۍ په نوم دلته کوم ګروپونه موجود و یا کوم ګروپونو سره مبارزه شوې په تېرو 3 کالو کې، دا هم د اسلامي امارت لپاره یو لاسته راوړنه ده او مثبت پاڼه ده. بله اساسي مسله دا ده چې امنیت مسله ده، چې په افغانستان کې اوس امنیت راغلی ده او ټکار راغلی ده. ګرچې مسایل نور هم شته، بیکاري هم شته، بېروزګاري هم شته، مهاجرت هم شته، ولې دا ستر هغه مسایل دي چې نړۍ اوس په نړیواله سطح دوی شعار ګرځولی مبارزه کوي په دنیا کې، ولې افغانستان د دې څخه برخمن نشي، د دې مبارزې دغه هغه څخه برخمن نشي، مزایاو څخه. نو په دې اساس باندې دنیا ته هم مکلفیتونه ورګرځي او اسلامي امارت هم په کور دننه مشکلات چې لري، ستونزې چې لري او خلاوې چې موجودې دي، د هغې د ډکېدو لپاره له شک پرته چې ضرورت ته اړتیا ده، ځکه چې که چېرته موږ د هر دنیا هر هیواد سره چې کینو هر ناسته چې برابرېږي، همدغه د افغانستان د داخلي مسایل درې څلور مسایل چې دا یادېږي، ولې دا مسایلو ته نور د پای ټکی کېنږدو؟ ولې موږ د 3 کاله سرپرست حکومت لرلو نور باید رسمي حکومت ولرو؟ ولې موږ نور دغه د نجونو مسله حل نه کړو؟ ولې مکاتب نور پرانیستل نه شي؟ مشکل څه ده؟ دې پوښتنو ته باید ځواب ورکړي اسلامي امارت. ولې دا په دې معنا نه ده چې نړۍ راشي هغه خپلې نامشروع غوښتنې په اسلامي امارت باندې ومني، خپلې نامشروع اهداف په موخه باندې دلته دوی راوړاندې شي، معاملې غوښتنه وکړي. دلته اړتیا ده چې هم اسلامي امارت له ادرسه ګام پورته شي، هم په عین زمان کې نړۍ لکه څنګه چې اوس دغه پروسه د په دوحه کې پیل شوې ده، دې پروسې ته په صادقانه ډول راوړاندې شي او دې ته ادامه ورکړي، او ملل متحد دلته واقعا خپل استقلالیت ثابت کړي. ګرچې د ملل متحد اوس هغه حقوقي ارزښت بیخي تر پوښتنې لاندې راغلی ده، په نړیواله سطح کې موږ وګورو ډېرې داسې قضایې موجودې دي چې هغه په حل کېدو کې د هغو اهدافو دپاره چې ملل متحد رامنځته شوی و نه ده توانېدله چې هغه حل کړي. د فلسطین قضیه، د اوکراین قضیه، د دېنه نور ورهاخوا نورې قضیې، مالی هغه کې چې کوم وضعیت روان ده په افریقا کې، دا ټول مسایل دوی نه دي حل کړي. ولې د افغانستان په قبال کې دغه لړۍ چې کومه رامنځته شوې د ناسو غونډو دې د ادامه ورکړي او په صادقانه ډول ټول هیوادونه اړ کړي چې د افغانستان سره خپل روابط جوړ کړي. موږ که چیرته دنیا راوړاندې شي د اسلامي امارت سره او اسلامي امارت هم پوه شي چې صادقانه دنیا موږ سره تعامل کوي، زما په نظر باندې اسلامي امارت هم خپل ملي منافع په اساس مجبوریږي چې په ځینو شیانو کې تنازل وکړي، انعطاف وکړي د خپل ملي منافع په اساس باندې، ځکه اوسنۍ شرایط دا ایجابوي چې موږ د دنیا مرستو ته اړ یو. دا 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 واقعا هغه ده، هغه قضیه چې د مهاجرت له اړخه موږ ته متوجه شوې ده، او هغه مهاجرین چې موږ ته همسایګان نن په ډېره بېرحمۍ سره راشړي، د دې قضیې په حال کې هم ملل متحد باید زموږ سره مرسته او کومک وکړي. یعنې داسې نه ده چې دا قضیه یو طرفه ده، دو جانبه همکاري او دو جانبه ډیالوګ او خبرې اترې دا یو حل لاره پیدا کوي شي، او اسلامي امارت هم په کار ده چې افغانستان د دې بد اقتصادي وضعیت څخه د وتو او د دې سیاسي انزوا څخه د وتو لپاره یو حل لاره چارې وسنجوي. ډېره زیاته مننه کوم مرید صاحب. مولوي کبیر د بریتانیا، کاناډا، ایټالیا، فرانسې او جنوبي کوریا، استرالیا او تر ډېره پورې آلمان، امریکا همدارنګه په غرب کې ډېر هیوادونه او داسې هیوادونه چې در ناټو سازمان غړي هیوادونه دي لیدنه کړې ده، او فقط دوی څخه غوښتنه سوې ده چې رادیسي کابل ته د خپل سفارتونه د انتقال کړي. د دوی ستونزه واقعت په اساسي شکل باندې څه ده چې یا مثلا ناراضي یا تعامل نه کوي، او ډېرې غوښتنې او پوښتنې هم د همدغې هیوادونو لخوا مطرح کېږي، مثلا که د بشر د حقونو موضوع مطرح کېږي، یا مثلا د حکومتدارۍ موضوع مطرح کېږي، او ورته موضوعات نور. ګورئ دلته نړیوالو شرایط پر وړاندې کړي دي، دا درې کاله کېږي چې نړۍ خپل شرایط وایي چې موږ دغه شرایط لرو، په دغه شرایطو باندې بیا هم افغانستان په رسمیت پېژنو، افغانستان نه طالبان په رسمیت پېژنو،
ځکه افغانستان په 1990 کال کې خپل استقلالیت اخیستی ده په بهرنی سیاست کې او له 1900 اوسنی حکومت یعنی شپږڅلوېښتم کال لادې خوا د ملګرو نه تو غړیتوب لري غړیتوب فسخه سوی دی یعنی ملت او افغانستان نړۍ په رسمیت پېژني سر مسله مشکل دوی ته د حاکمیت د فعلي ده دې سره معذره لري دوی نو بنا هم دوی شرایطو ته وړاندې کړي او شرایط هم د نړیوالو اصولو پر بنیاد دي دغه زبرځواک هیوادونو دوی اصول په دنیا کې دوی جوړوي د خپلو ګټو دپاره د خپل ستراتیژي او اهدافو دپاره مخې ته ځي دوی زورواک دي زور لري قوت لري ښکرې غټ دي د درېمې نړۍ هیوادونه که هوښیار دي هوښیار ملتونه او هوښیار حاکمیتونه دوی په دغه لوبو کې ځانو سره چې دوی هم له همدغو معیارو او له همدغو مسایلو نه استفاده کوي روان ده دنیا ته یو نظم جوړ کړی پکې روان دي د تورې وخت سي تورې راباسي صاحب د توپو تیارې وخت تیارې راباسي او چې د لوبې وخت لوبې ته دغه فني خلک راوړاندې کړي دغه قوي قوي سیاستمداران په میزو کېنې لوبه کوي په دې کې ګوره پاکستان دا 50 کاله دا موږ تاسې که جنګ دغه په یو وخت کې جنګ ونه و کله چې بعضې د جنګ لپاره امادګي ونیسي ګټ لپاره په دې پښتنو بلوڅو کې خو ډب جوړ کړي پنجابۍ د ارام ناست تر ګاز د پرد نه بچانې دي دلته په لندن کې په فرانسه او په امریکا کې درسونه وایي خپله چکرې وایي روباغې جوړ کړی د بل له جګړې نه ګټه پورته که ایران همداسې مرکزي آسیایي هیوادونه همداسې عربي هیوادو ته ګوره دا جي سي سي سه ګوره ګلف ته څکه څه شه د اوپیک دي که دا دوه ویس عربي دي نه جنګ څه نه وهل څه تمام ورځ داسې کوي جنګ جګړه کې یا په عراق ته یا سوریه ته یا مثلا دغه فلسطین او اسرائیل اسرائیل هم ځان ساتي فلسطینیانو کې جګړه کوي او څو جایونه جوړ کړي دي پولیګونه دي خپلې وسلې پکې ازمیښت کوي خپلې وسلې پکې خرڅوي خپل عسکر پکې ترینینګ کوي خپل اهداف مخته بیایي ښاغلی ماریج اسلامي امارات وایي چې د نړۍ ځینې قوانین او کنوانسیونونه چې دوی مثلا هیوادونو ته ورکوي یا دوی ته وړاندیز کوي بالخصوص د کورنۍ چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی پکتیا کې ناست ته وویل چې د پردې تر شا نورې غوښتنې لري او هغه غوښتنې چې د نړیوال لخوا مطرح کېږي د اسلام او د شریعت سره په ټکر کې دي مثلا دوی د بشر د حقونو موضوع ته یادونه کوي یا د حکومتدارۍ موضوع ته یادونه کوي چې انتخابات په شرقي ټولنه کې اصلا قابل د قبول خلکو ته او نتیجه یې نه ده ورکړې مثلا د بشر د حقونو موضوع هم په همدې شکل باندې دوی یادوي ګوره یادونه کوي خو واضح ول نه وایي ملت چېرته نه غواړي لکه امیر عبدالرحمن خان راووت ته خلکو ته ویلی چې نظام دغه شی غواړي او ملایان او متنفظین او مشران څه وکړم دوی به مشوره ورکړي ورته وایي انګرېز سه ورغی چې ملت مې دغه شی غواړي ورته که په یو تړون کې بند پاتې مکتبونه دې بند کړي واسه سره وغږي ورته دغه ورته بل الټرناتیو باندې راځه کار وکړو دا ورته ستونزه ډېره غټه ده د ما نسل دپاره تاوان ده د ما تاریخ ته تاوان ده د ما نوم او بدنامۍ ته تاوان ده په دنیا کې جال معرفي کېږمه جاهل معرفي کېږم راځي او بر الله ګورې دلته ستا دلته کوس وایي چې ما سره که وغواړو که ونه غواړو طالب حاکم ده بالکل حاکم ده اما دلته خو مشروعیت و نامشروعیت اوس مانځ ته راځي کورنۍ مشروعیت تا جرګې نه اخیسته ده ټاکل نه اخیسته څنګه دې کړی وایي کورنۍ مشروعیت له دې نه اخیستل سوی ده چې اوسنیو چارو په وړاندې هېڅ خنډ هم نشته ده او د حکومت چارې او بازسازي هغه کارونه چې په داخل د افغانستان کې ملي لویې پروژې چې پیل سوي دي د خلکو ملاتړ او د دې پراختیا مشروعیت ګڼل کېږي نو ولې کابینه د موقته د غیر مسؤوله چوکیداره ده ولې دایمي موقت دایمي کابینه نه جوړه چا نه ډارېږي څه خبر ده و جوړه کې کولای اساسي قانون جوړه چا ته منتظرې چې څومره له جوړولې دنیا ته باندې لاس کې ورکې ولې د خبرو دنیا کې مې ترا غورځې مثلا د نړیوال مشروع تاسو ویلې سفارتونه سونه چیش کېده دوی نه غواړي چې ناقص د حقوق د بشر سي په غیر واقعي چې ښځه حق د کار او تعلیم نه لري هلته انګریز راځي سفارت خلاص کړي امریکا را سفارت خلاص کړي هغوی ته سوال ده که ولې دا کار دې وکړ ته خو دنیا ته غواړي اصول ترتیب کړي پلي کړي که د هر ډول جوړ کړي دي زه وایم چې راځئ لکه دا نورو هیوادو غوندې سیاست وکړو باید موږ باید په همدې مدې وړاندې لاړو افغانستان نړۍ ته مهم ده بالکل مهم ده په همدغه اهمیت او مهمیت یې وهي 500 کاله څه څه څو سوه کاله یې ووهلې نور دې وهي ته په دې باندې پوه شه چې ته احتیاج یې
ته ضرورت لري ته که څومره امکانونه لرې اوبه لرې زراعت لرې چې بیا میکانیزمې ته ضرورت لرې ایته راویستل استخراج ته ضرورت لرې نړۍ کې مارکیټ ته ضرورت لرې تاجر دې مجبور دی چې خپل مال ویسي بهر کنی مال خرابیږي سکل به بیا پیاز و خټکي به لیلامېږي د تا ترانزیت د هوایي ته ضرورت لرې تا ته سیلانیان راسي ته لاړ سې راسته راکړه واکړه وکړي نو کله چې ضرورت لرې دا مو وایه چې نړۍ ملل متحد داسې کړي او فلانی داسې کوي فلانی داسې کوي که یې زور لري ته څه کوې ځانو سره ارې که نه ارې د هغه بچی نن سبا ارام عیشه ستان کوي خپله وطن کې ارامي د نرماس بند کوي ته په یو امنیت باندې خوشحالېږي ته راسه نور کار نه وکړه روان د سوندې مخې ته پوزه ورځ ثانیه تېرېږي شاته پاتې کېږي حرکت کوه مخې ته ځه دغه خبرې دي مثلا یو بله مسله سفارتونه د پخوانی رژیم چې پاتې وه بالکل نامشروع وه پخوانی رژیم په ټول آبادو باندې نه حاکمیت لري نه قلمرو لري نه نفوس لري نه مشروعیت لري له منځه لاړ دغه سفارتونه باید هغه مقیم هیوادونه هم باید وتړي تعطیل یې کړي پرسونل د خدمات ډیپلوماتیک ته یې باید ووایي را داسې مورلاندې کړي وه وده ساتي کړي تر هغې چې د مشروع حکومت ډیپلومات ورځي کړي دې بېرته ورکړي سفارت تسلیم کړي دوی پاتې دي اما دا د یو حل د مشکل دپاره چې افغانان په ډېره پیمانه کډوال شوي دي یوه لاره د حل ورته وه چې یا د اقل کوم مشکل یو ستونزه د تذکرې د پاسپورټ د ویزې د تصدیق د وکالت خط د نکاح خط د بل بل درلوده دوی ته ورتل کېده تا هغه وویلې چې هغه چې اطاعت نه کېده خو رښتیا وایي اصول ده اصولنامه د ډیپلوماتیک د لایل وزارت خارجي د هر اسناد چې سفارتونه صادروي ریاست کنسولی د وزارت خارجه باید مور سوکو کې کی تایید کی بیا اړوند وزارتو اړوند ادارو کې هغه اعتبار پیدا کړي دا اسلامه د پلی کړل خدا سفارتونه چې تا نه اطاعت او بیعت نه کوي ته خو افغانان ته ستونزه جوړې دلته اوس ته یو لاره د حل الترناتیو وړاندې کړه یوه لاره جوړه کړه چې دغه افغانان ته مشکل څنګه شي که دا وایي چې دې هېواد نه بل هېواد ته لاړ شي زیاتره خلک نه شي کولی چې لاړ شي له امریکا نه کاناډا ته لاړ شي وکړي ویزې تمدید دپاره پاسپورټ تمدید دپاره یا ټول اروپا نه خلک لاړ شي بن ته یا برلین ته نه شي کولی ته راځه او یو پروګرام ورته جوړ کړه چې خلک ته خو مېلمه دولت یې ته د اتباعو د سهولت پاکړه د امنیت پاکړه د عدالت پاکړه د حق پاکړه تحصیل پاکړه د نور نور وجیبه او رسالت لري یو آنلاین پروګرام خو ته جوړ کړه په هغه وخت ته شاید لغوه کوه مننه که داسې دیکتاتوري کوي او دا کېدې خو بیا ظلم کې حسابېږي سلامت زه دام کوم دام کوم زه زورور یم زه حاکم یمه کوم منې که نه منې دلته یمه بیا تر څه وخته پورې خو سرنوشت بیا راځي 2001 کال کې هم ته حاکم وې ډېره زیاته مننه کوم اوس ګورئ 80% افغانان همدا طالبان پسې ولاړ دي کانا دا ښارونه افغانستان نه ده کلي او بانډونه ټول خلک طالبان پسې ولاړ دي دا واقع ده تا موږ راپور لرو خبر لرو سل په سلو د امنیت فلست فلست جوړ کړی ده خلک ډېر خوشحاله دي له دې نه کارګر بزګر هر څوک په خپلو کارو بوخت دي شریعت تطبیق ده داسې خلک تبلیغات کوي شر او فساد کوي او دا نورې ډلې دي هغه چې دا مثلا هم وسواس ورته شرمولی هم په غلا او فساد غصب وشرمېدل همدا اوس یې توره خولې واضح کړي دي خلک بدو ته اهمیت نه ورکوي جعلي ویډیوګانې جعلي خبرې جعلي شیان ټول وسواس ول د نړۍ د ته پام ده څنګه چې مېلمه وویلې ضرورت لري نړۍ ترانزیت ته امنیت دپاره د خاورې ته جنوبي اسیا مرکزي اسیا ته مرکزي جنوبي اسیا ته د شرق او غرب سیالۍ د دواړو توجه تا دا ټول فرصتونه دي تا ته دا ټول فرصتونه دي هم ضرورت ته هم سیاسي هم اقتصادي هم ټول دا یو ښه مدیریت که ښه مدیریت که قوم د سره ولاړ دی داسې اردو لري چې له سره تېره ده په بله لامدغه دا 50 کاله د ایران او پاکستان چېغه پورته نه شوه چې موږ له افغانستانه خطر ده هېڅ اعتنای نه کوله اوس ډارېږي تا مونه چېغې وایي هغه هم پرېږده چې دنیا ته رسوا شي له 2 میلیونه اردو سره ایران ډارېږي له 6 لکه اردو سره پاکستان ډارېږي روسیه او مرکزي اسیا هېوادونه تنه ډارېږي دا ټول امتیازات دي فرصتونه دي دې نه ښه مدیریت په دې پکار ده ملت سره خبرې کوي مننه کوم ماري ته زه بیا راغلم مسکی کسانو ته سلامت اوسئ کیسه بیا راګرځم ډیره زیاته مننه کوم ځه صاحب فکر کوي
اوس وخت کې ستونزه د نو خلاصېدو د سفارت یا د ډیپلوماتیکو اړیکو د جوړښت نه مسئله یا د مسئلې نه مطرح کېدل، فکر کوي د ایډیالوژي مشکل ده یا د ایډیالوژي ستونزه ده؟ او که نه هم په واقعیت په داخل د افغانستان کې هم ستونزې شته دي، او په واقعبینانه شکل باندې همدغه هېوادونه غواړي چې په افغانستان کې کومې ستونزې چې اوسمهال دوی یادوي، یا د حکومت مسئله ده یا د ښځو مسئله ده یا هم هغه د قانون مسئله چې دا موضوعات دي. دا موضوعات خوشته ده، خو مونږ تاسو په دې شاهد یو چې دا لای حل دی په افغانستان کې په اوسنیو شرایطو کې، ولی دا مسایل نړیوال په دې کې هم باید سره توافق ولرو چې دې څخه د حربي په توګه ګټه اخلي، د سیاسي وسیلې په توګه ورڅخه ګټه اخلي، او دغه مسله په هر ناسته او میټینګ کې را مطرح کوي. په د غرب او شرق ترمنځ سوړ رقابت هم موجوده په دې مسله کې، ځینې هیوادونه غواړي چې راوړاندې شي، ځینې هیوادونه غواړي چې هغه شرقي بلاک غواړي چې روابط جوړ کړي، ایران په شمول، د منځنۍ اسیا په شمول، د روسیې په شمول، د چین په شمول، دا غواړي چې افغانستان سره ښه روابط جوړ کړي. د روسیې هغه د ښو روابطو علاقمندي تر څنګ د چین بېساری علاقمندي د افغانستان د اوسني حکومت سره هلته سفارت ورکول، په عین زمان کې د ایران، دا ټول مسایل د غرب دپاره د توجه وړ دي، ځکه چې غربیان په دې هڅه کې دي او په دې کوشش کې دي چین باید ډېر راوړاندې نه شي. دلته د امریکا دپاره دوه سیاران په دنیا کې موجود دي. امریکا اوس غواړي چې د منځني ختیځ د جګړې څخه هم ښه وباسي، او دغه مسله یو ډول آرامه کړي، او دې دپاره په اسرائیلو هم فشار راوړي او په ایران باندې هم فشار راوړي چې دا مسله حل شي، تر څو وکولی شي دوی اصلي موخو ته بې کاره شي. د دوی اصلي ستر دښمنان چې په دنیا کې دي هغه د چین اقتصادي پرمختګ او رشد او د روسیې سیاسي او نظامي قوت ته چې دا باید مهار شي دنیا کې. نو د دې مسایلو څخه افغانستان هم مستثنا نه ده. دویمه مسله دا ده چې افغانستان له شک پرته چې نړۍ ته مهم ده، ولی مونږ یو مسله باید د یادونه بسو چې هیڅکله هیڅ هیواد په غلامۍ کې پرمختګ نه ده کړی. هیڅ هیواد هغه هیواد چې د نورو هیوادونو تر اشغال لاندې وي، د هغوی تر مفکورو لاندې وي، د هغوی د سیاسي او اقتصادي او د فرهنګي تر اشغال لاندې وي، پرمختګ نه ده کړی. په دې اساس باندې کله ته غواړي چې استقلال وساتې، خپله غواړي چې هغه استقلالیت ته ورسېږي، نو ته باید مبارزه وکړې. د لپاره مبارزې د لپاره وخت ضرورت شته، په دې کې شک نشته. ولې مهمه موضوع دا ده چې مثبت تعاملات شته. نیک نظر هم همدغه ده چې مثبت تعاملات په نسبي توګه موجود دي، هم د غربیانو لخوا هم د شرقیانو لخوا څخه، او بشکه چې اوسني حکومت ته دا فرصت ده. ما په تیر کې هم دا موضوع یاده کړې ده چې افغانستان هغه خپل ستراتیژیک او جیو اکونومیک او جیو پولیټیک ارزښت څخه د فرصت په توګه ګټه نه ده اخیستې، بلکې دا مسله برعکس په مونږ باندې د یو ناورین په توګه باندې مونږ باندې تحمیل شوې ده. ځکه چې که چېرته مونږ د دې څخه اعظمي ګټه واخلو، د دې څخه د سیاسي بصیرت په اساس باندې ګټه واخلو، مونږ کولی شو د ټوله دنیا په ځان باندې راټوله کړو او د یو وصل نقطه وګرځو. منځنۍ اسیا، جنوبي اسیا ته که ځي مونږ ته ضرورت لري، که ایران منځنۍ اسیا ته چین مونږ ته ضرورت لري، که اسیا زړه هغه کوم افغانستان چې یاد شوی ده، که غربیان غواړي دلته راشي، دا مونږ ته ضرورت لري. ولی دلته د نړۍ نیت او اراده هم مهمه ده، چې په تیر کې د نړۍ نیت او اراده را سالمه نه وه. دوی تل غوښتل چې په افغانستان کې باید جنگ وي، او دوی تل غوښتل چې افغانستان باید د جنگ جغرافیه، او دې لپاره دوی زموږ ګاونډیان پړسول، او دې لپاره دوی هغوی ته امکانات ورکول تر څو په افغانستان کې جګړه وساتي. دا نړۍ اوس هم روانه ده، فکر کوم ننګونې اوس هم د حکومت شتون لري چې پرمختګ نشي کولی. داخلي موضوعات خو جلا یو مسله ده، ولی په نړیواله سطح باندې ننګونې د سرپرست حکومت پر وړاندې شته دي. ښه، امریکایان هېڅکله نشي زغملی چې ته د چین سره ستراتیژیک روابط پیدا کړې، ته د روسیې سره ډېر نږدې شي. په عین زمان کې روسیان هم په همدې هڅه کې دي، او دې لپاره دوی افغانستان ته راوړاندې شوي دي، او ډېر غواړي چې ښه روابط ورسره جوړ کړي، د غرب څخه د افغانستان لاس راووزي. نو دلته رقابت موجود ده، او د دې رقابت څخه افغانستان یو سالمه ګټه استفاده کولی شي. ځکه چې که چېرته مونږ غواړو چې د نړۍ کې مدغم شو، ادغام شو، او هغه سیاسي نظم په اوسنیو شرایطو کې دي همدغه غربي ټولنې په لاس کې ده، نو باید دوی سره ښه روابط جوړ کړو. په عین زمان کې د منطقوي قدرتونو په صفت باندې دي، اقتصادي بلاکېدو په صفت باندې چې چین اوس یو بلاک طرف ته روان دی، یو خوا ته روان ده، هغه درې بلاکونه چې مطرح دي په نړیواله سطح باندې، یو بلاک به چین وي. نو په دې اساس باندې مونږ ضرورت لري چې چین ته لاس ورکړو، او په عین زمان کې په اوسنیو شرایطو کې چې مونږ ضرورت لرو چې خپل منابع استخراج کړو او خپل معادن استخراج کړو په قانوني ډول، البته په نړیوالو ستانډردونو مونږ ضرورت لرو چې چین
هغه علاقه چې لري، هغه ضرورت چې لري، چې خام مواد پر خام مواد لري، مونږ په خپل ملي منافع په چوکاټ کې، د خپل ملي ارزښتونو په چوکاټ کې، او د خپل منافع په خوندیتوب کې، او هغه نړیوال ستانډرډونو معیارونو په اساس باندې د دې استخراج چین مونږ سره په دې برخه کې کومک کولای شي. ولی ترڅنګ مونږ باید امریکا هم هیر نه کو، مونږ اروپایي ټولنه هم هیر نه کو، نور ګاونډیان هم هیر نه کو. دا توازن فکر کوي امکانات څه دي ممکنه ده؟ ها، د افغانستان جغرافیه ډیره حساسه جغرافیه ده. یعنی که نور هیوادونو ته یو هیواد یو څو هیوادونو ته مهمی، افغانستان ټول نړۍ لپاره مهم ده. نو ټول نړۍ دلته د اهدافو د ترلاسه کولو لپاره هڅه کوي، کوشش کوي که هغه مشروعي که نامشروعي. نو په دې صورت کې توازن ساتل زموږ لپاره ډیر اړین دي، ډیر ضروري دي، ځکه موږ په افغانستان کې اوس داسې حکومت لرو چې د یوه فکر څخه جوړ ده، د یوه ایډیالوژۍ څخه جوړ ده. نو دا کولی شي چې خپل هغه په داخلي هغه کوم ثبات چې دوی ساتلی شي، او داخلي هغه یوه خبره چې د حکومت څخه راوځي، په هغې اساس باندې دوی کولی شي چې ټولو ته قناعت ورکړي، او دوی کولی شي د یوې قوي بهرنۍ ډیپلوماسۍ په لوبولو سره، د یوه قوي بهرني سیاست په درلودلو سره، د یوه قوي کورني سیاست په درلودلو سره نړۍ سره دا سیالي وکړي، نړۍ سره نړۍ ترمنځ د توازن او د بلانس وساتلی شي. ځکه چې موږ ضرورت لرو په دې برخه کې، که چیرته افغانستان تقریبا یا لس پنځلس یا تر شلو کلو پورې همداسې خدای دې وکړي چې باثباته پاتې شي، باثباته پاتې شي، نو بیا د نړۍ ضرورت نور هم موږ ته زیاتېږي، او موږ لا پیاوړي کیږو. تر هغه وخته پورې چې موږ قوي شوي نه وو، موږ پیاوړي شوي نه وو، موږ په خپلو پښو نه وو ولاړ، زموږ اقتصادي رفا ته نه وو رسېدلي، سیاسي ثبات ته نه وو رسېدلي، ملي یووالی مو په واقعي شکل باندې ټینګ شوی نه وي، او دلته یو قوي مرکزي حکومت دوام پیدا نه کړي، تر هغه وخته پورې نړۍ موږ سره هیڅ ډول هغه دوه طرفه معاملې ته نه حاضرېږي. اوس نړۍ په دې کوشش کې ده چې یو طرفه معامله وکړي. همدغه تعامل په همدې معنا باندې ده چې دوی یو طرفه معامله وکړي، او هغه څه چې د دوی ضرورتونه دي، او هغه څه چې د دوی اړتیاوې دي، او د وخت ضرورت په اساس باندې غواړي چې اسلامي امارت سره هم ډیل وکړي، هم معامله وکړي، هم ناسته ورسره وکړي، او په عین زمان کې د دې تعامل شک بڼه ورکړي. نو ضرور په دې کې دا چې موږ هر څومره چې کولی شو باید یوه رسمي دولت په توګه باندې مطرح شو. دا په نړیوال نظم کې زموږ لپاره ډیر مهم ده، په نړیواله سطح په منطقه کې د خپل رول د پیدا کولو لپاره ضرور ده، او دې لپاره د نړۍ مشروع غوښتنې منل زموږ لپاره اړین دي. د هغه نه مشروع غوښتنو په وړاندې انعطاف پذیري د یوه سیاسي بصیرت یوه برخه ده چې موږ باید په دې برخه کې یو فعاله ډیپلوماسي ولوبوو. په عین زمان کې د خپلو ارزښتونو، د خپل استقلال، خپل خپلواکۍ ساتل هم زموږ لپاره ضرور ده. ګورئ که چیرته موږ ومنو چې څه ډول حکومت غربیان په افغانستان کې غواړي، او هغه ډول حکومت غواړي چې مثلا په غرب کې وي، هغه ډول حکومت غواړي چې په هغه اساس باندې ولاړ وي، دلته دې خواته که موږ وګورو اسلامي امارت همدې دپاره دوی وایي چې موږ مبارزه کړې ده، موږ قربانۍ ورکړې دي چې باید دلته یو اسلامي حکومت موجود وي، او اسلامي نظام موجود وي، او دا د نړیوالو اصولو په اساس باندې هم د افغانستان یوه داخلي موضوع ده. د بشر حقوق که چیرته موږ راواخلو، دا خو یو شعارانه مبارزه ده په دنیا کې. که چیرته د بشر حقوق موجود وای، نن په فلسطین کې قتل عام نه کېدو. که چیرته د بشر حقوق موجود وای، نه په نړۍ کې دغه فقر په تعادلي ډول موجود و، او دغه بې توپیره فقر به په افریقا کې او په د افریقا او د امریکا ترمنځ به نه و، ځکه چې دلته به د بشر دپاره کار کېدو، او هغه شتون د ملل متحد چې اوس تر پوښتنې لاندې ده، دوی به د همدې بشر حقوق دپاره په واقعي ډول باندې مبارزه کول، او دا به یې ترلاسه کړي وای. دلته مهمه موضوع دا ده چې هم غرب د موضوع د حربي وسلې په توګه کاروي، او هم په عین زمان کې هغه خلاوې چې په داخلي سیاست کې موږ لرو، او هغه موجودې دي، او هغه حل کېدنه غواړي، او هغه ضرورت ته نه یوازې چې د نړۍ سره د سیاست دپاره، بلکې په کور دننه د حکومت د تقویې دپاره، د نظام دپایښت دپاره، د نظام د تقویې دپاره، او د دې دپاره چې موږ دوامداره حکومت ولرو، دوامداره هغه د حکومت استقرار تداوم پیدا کړي، ضرور ده چې موږ په کور دننه هم د اقتصادي رفاه دپاره کار وکړو، هم د داخلي ثبات دپاره کار وکړو، هم په داخلي هغه ملي یووالي دپاره او هغې د تمثیل دپاره موږ په داخلي سطح باندې کار وکړو، او اقدامات د یو اساسي قانون د سرپرست حکومت د ختمېدو، د جرګې د راغوښتلو، د ملي یووالي دپاره، دا ټول امکانات موجود دي، او دې څخه اسلامي امارت باید استفاده وکړي. ډېره زیاته مننه کوم. مارید صاحب، فکر کوي د غیر سالم رقابت، سیاسي سالم غیر سالم رقابت مخنیوي، همدارنګه د سفارتونو خلاصون، او د نړۍ سره د اړیکو جوړښت، څه کول په کار دي؟ مسؤلیتونه په داخل د افغانستان کې حکومت څه دي، او فکر کوي نړۍ څنګه قناعت وکړي چې په واقع بینانه شکل باندې هغه څه چې په نړیواله سطحه باندې مطرح کیږي د هغې لپاره
کار وکړي او اړچاوې هغه څه چې مثلا په نړۍ کې په توازنی شکل باندې چې متعادل اوسي، هغه که فقر ده یا بیکاري ده یا هم نور موضوعات دي، د حل لار ورته پیدا سي. ګوره یو خبره وکړم، نن سبا نن څه ځله پخوان زړسوان نسته په دنیا کې، دا بیخي حقیقت ښکاري. سیاست همداسې جابوي، هر چا ته خپلې ګټې دي، خپل کورنۍ ویاړونه او افتخارونه او خپلو ګټو پر بنیاد باندې پالیسي جوړوي. دا د اوبو د بشارو دا کیسې نړیوال دی، څه اهمیت نه لري. تاسو ګورئ جوړوي څومره بېګناه خلک وزر کېږي، دوی راخوند هم ترې اخلي. لوی لوی سیاسون نن سبا ناستې وایي چې دغه د کوره د مځکې ګنجایش یا د کپسیټي یې 4.5 میلیارد ده، دا دوه برابره کېدونکې ده. دلته تودوخه جوړیږي، دلته نظم خرابیږي، دلته امازون خرابیږي، دلته میتیزیس خرابیږي، بالاخره دنیا بل حالت ته ځي. نفوس کمول غواړي، دلته کرونا او دا پاد مساد او اصل پر لوی لاس نه جوړیږي. سبا خبر راځي دلته په درېمه نړۍ کې جګړه امتی جوړیږي، دغه جنگ چلی امریکا څه شی دغه وسلې دي په جنگ کې انتهایي ګټه ده، نرخونه جوړیږي، پورته کېږي، دوی پیسې معیار پیدا کېږي، سلا خرڅېږي، مدرنې وسلې خرڅېږي. دوی پولیګونه نه لري چې خپل پیلوټ خپل عسکر تربیه کړي، همدغه کار کوي. دا په چا کوي؟ په جاهل بیا عقل وروسته پاتې هېوادو سپا راځي، داسې ګزاره نه خبره وکوي چې هغه جاهل متوجه سي، هغه وروسته پاتې متوجه سي، هغه ناپوه متوجه سي. اوس ګوره بنګلادیش کې پیښه وشوه، دا رښتیا ده. دا شیخ حسینه څه ورته وایي، واجده که څوک ده، دا رښتیا ده. څه ملامته وه؟ دا د شیخ مجیب الرحمان چې بسرکر د بنګلادیش هغه لور ده، څنګه 15 کاله او 15 دورې کینی بیا ور خرابېږي. خو هم لیده چې هلته نریندرا مودی لاړه پوتین سره کېناسته، دې خوا ته راغله، ایران سره پروتوکولونه جوړ کړل، تیلو شیان تاقی کرده، ده چین سر رابطی جوره کرده. و تا مشکلات اوش رازن اوش گوره چو دا کرا کرا برما پوره و دیجو برما که مشکل بره جور سر. تدبیر چه درم هوادونه ونه لری، تدبیر ونه لری، ملت خپل نکی و قوت جور جور نکی، خپل اقتصاد و خپل بنیاد و زبینامه ده کار ونه کی، ایتیاجین از دا اخلاص کی، یو سن دالر چکه چه و سن لبهر رو ونه خلی، خپل خپل ځان خود کفا کی. دای بیا زغرم ده خبرم کوای سی ده ده اتبا و کدوال ده سو پس پکم نسی کتلای، پا تیتم نسی کتلای، پا کوم هواد پا دیک مداخلم نسی کولای. او ده لدینم نداری گی چه ولا پلانه خپل اداف مقاصد تاو نرسی گی، خپل اداف کما منی ولی پا تاو من چوک ده تتاو چوک واسه ولا کابینه را من جوڑی یا اطلاقی خود در من جوڑی خپل لاس پوڅی راولي، خود راولي لاس پوڅی دي چې دوی غته ژوند دي. خو ته چیرته؟ پس هغه مارج باید هغه څه چې دوی غواړي، مثلا باید اجازه ورکړي چې هغه د حکومت جوړښت یا مثلا د افراد او د اشخاص تعین او هغه ته مقرر ول دي. نه، منظور مې دا ده چې هغوی خو وایي چې د ما نفر راولي او تورن اسماعیل درته کېنوله، بیا لس کاله نه د برق پروژه نه د اوبو پروژه مخې ته تلله. رئیس جمهور تاجکستان واضی و نه لگه ما تاجکان در افغانستان تقویه کنیم، حمایت کنیم، از منافع ما دفاع میکنه و نه لگه واضی و نه لگه پتوسر دویلسم کال که دوگان پتوسر دنیا کستان دوی خو غواری خو تر آزد سیوه که چه نری وایی چه کابینه از گور وزیر خارجه چلال مرس عبدالحیان که چو آقای متقی و دایو کو اطلافی چی وقت میسازی تا چیرت اطلافی لره ته یو بلوچ اجازه، ته سنی ته اجازه ورکه، ته یو کوردی ته اجازه ورکه، ته یو ترکی ته آذربایجانی ته اجازه ورکه. خو تا ته ولې وایي ته راسئ دې لپاره موږ مشورې ورکړو، هره ورځ ورته وایي. دلته اوس دوام په همدغه خاطر باندې کېږي، ښاغلی ماری، چې د افغانستان په اوسنیو چارواکو اوسنیو ستونزو په وړاندې مثلا یو فکري جګړه پیل شوې ده. هغه قوم مثلا په قومونو کې یا په ژبو کې یا په لیکو کې کسان راجګوي چې تاسو مثلا دا غوښتنې مطرح کړئ او افغانستان د بې ثباتۍ طرف ته کشئ. ډېر
ډیر غټ چانس او ډیر غټ وسیله سیاستمدار په سیاست کې د دموکراتیزم د مکتب فرمولا ده. هغه وخت کې ورکه هغه برکی چې هغه پوسی له توکې نه، هغه پوسی د دښمن له پلان او برنامې نه، هغه پوسی د حریف له برنامې نه، د حریف له کړنې نه. کله چې ته پوس ولې که ته سیاستمدار یې، تاته نور مشکل نشته، ته فوراً حل کوی سي له منځې وړی سي، تدبیر ورته نیولی سي. تا ته ائتلافي حکومت وایي فوراً سبا ته یو تغییرات راوړه، له درې نفره ژمن مسلکي واقعي افغان مسلمان پاک کښېنوه، نور چې نړۍ خبر کوله نعرت پرې وایه، د هغوی بوډاګۍ بوډاګۍ مه راوه. یا مثلا په نورو څانګو کې تا ته یو څه ویل کې، تا ته قومي مشکل جوړوي، تا ته مذهبي جوړوي، تا ته تجزیه خبرې کوي، تا ته مثلا شرق و غرب خبرې کوي، د ژبې خبرې کوي. ته داسې سیستم جوړ کړه چې هیڅ چا ته نور مشکل نه وي، هیڅ څوک په دې کې بحث ونه کړي. داسې راځئ په انګلستان کې د ټولې دنیا اقوامو نطفې او طایفې دلته موجودې دي، اما داسې یو سیستم ده چې هیڅ څوک په چا غرض نشي کولی. هر چا ته زه چې یو افغان یم دلته، هغه حقوق او عدالت راسه سل نه لکه انګریز. پس درست ولی ماریت په موردی شکل باندې وخت کم ده، بخنه غواړو مسئولیتونه د حکومت اوس څه دي؟ ملت څه باید ترسره کړي، حکومت څه باید ترسره کړي، او پر سره په څنګ کې نړۍ مسئولیتونه څه دي، څه باید ترسره کړي د تړاو باندې؟ هغه غوښتنې چې دوی مطرح کوي او دلته دغې پر وړاندې مبارزه، نړۍ خو ما وویل چې خپلو ګډو ته کار کوي، نړۍ نه غواړي، دا ګاونډیان نه غواړي، دا ګاونډیان پاکستان نه غواړي، دا باثبات درست. پس استراتیژیک عمق که همدغه اوسیږي چې مثلا پاکستان یا ایران یا نور هیوادونه نه غواړي په افغانستان کې ثبات اوسیږي، په داخل د افغانستان کې څه ډول استراتیژي باید دوی په وړاندې جوړ سي؟ خو دوی نه غواړي، ځکه دوی بې ثباتۍ کې ګټې دي. خلاصه دا چاتراش وړلو مواد راوړلو، بله، مهمه هم همدغلته ده. مسئولیتونه د حکومت اوس څه دي؟ اوس ملت اول به ملت ته شروع کړو، ملت تر هغه چې خپله اراده په دولت کې ونه ویني، هغه د دولت نه ده. خلاصه دا فرمو ده، دا واقعیت ده. پیرزي په ژبه رچا څوره کې نه ده، ټیک ناست ده، زړه یې تا نه ده، هغه هر وخت نه نوه تخته تختي. دولت مسؤلیت لري، دلته یو قرارداد ده د اتباعو، د دولت اتباع هم مکلفیت او وجایب رسالت لري او حقوق لري، دولت هم لري. دولت دا حقوق لري چې مثلا بیعت تر وسي، وشنو زکات و مالیه باید ورکړل شي، قانون باید خلک ومني پلی کړي. مسؤلیت لري چې ته باید خدمات ورسوي، زمینه تاثیر مساعده کې، له حقوق دفاع وکړي، عدالت ته باید خلک لاسرسی ولري، ازادي د بیان، ازادي د ژوند ولري، ظلم کې ونه سي، دفاع باید تر وسي، امنیت، سوله، کار، اشتغال، دا حق ته باید تعمین کړي. د ژوند کورابت ته دې کې ته نه سي کولی، ته باید دولت نه ما اطباخ ما ویل چې هغوی باید خپل حقوق هم لري، مسؤلیت هم لري، چې دولت درته ملام وکړي. ډېره زیاته مننه ماریڅه. نو بلان که دا چیرې دغه شي که نظم خرابېږي، دا څوک خپله وجیبه نه ترسره کړي، دې ته انارشیزم وایي، ګډوډي منځ ته راځي. خیر سلامت سي. نړیواله مقابل کې وروره یو خبره، وروستۍ خبره، لنډ وخت مو پای ته رسېدلی، واضح که او دغه ورته وړاندې که خلاص، ډېره زیاته مننه. وعده که د سیمې، وعده که د نړۍ ده، دغه مې دریځ ده. خپلې ګټې د مقابل ګټې په پای کې ونیسئ. کوره بد سلامت جوړې کړو بس، دا چې نه یې ګډ وړې خبرو مندې دانې. ډېره زیاته مننه کوم افغاني ډیپلومات ښاغلی عزیز ماریج، د سیاسي چارو په ښاغلی هیواد ځاځی صاحب، نړۍ مننه کوم چې موږ سره بحث کې ګډون وکړلو. له تاسو زیاتمندو لیدونکو څخه هم نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وخت مو په خیر.